अस्सलाम वालेकुम नन मोंगा डिस्कस को ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज په دې لیکچر کې موږ د فریکوئنسي درې رینجونه ډیسکس کوو چې کوم ته موږ آډیبل فریکوئنسي رینج وایو انفراسونیک فریکوئنسي رینج ورته وایو او دریم نمبر موږ سره دی الټراسونیک فریکوئنسي رینج ټول نه پهله راځو چې آډیبل فریکوئنسي رینج څه ته وایي ګوره آډیبل مطلب دی اوریدو والا نو ګوره د فریکوئنسي هغه رینج چې کوم نارمل هیومن ایر چې کوم دی هغه څخه ایډیټ کول شي هغه اوریدل شي د فریکوئنسي دغه رینج ته موږ سوایو audible frequency range ورته وایو ها تاسو ورته لیکئ چې موږ سره range of frequency صحیح ده کنه د frequency دا سه رینج چې هغه څه کوي normal human air can hear صحیح ده کنه د فریکوئنسي هغه رینج چې کوم نارمل هیومن ایر دی هغه اوریدل شي نو د فریکوئنسي دغه رینج ته موږ وایو آډیبل فریکوئنسي رینج ورته وایو صحیح ده د آډیبل فریکوئنسي رینج د کم ځای پورې دی نو آډیبل فریکوئنسي رینج چې کوم دی دا موږ سره د 20 هرتز نه والا 20 هرتز to 20 کیلو هرتز صحیح ده کنه د 20 هرتز نه والا تر 20 کیلو هرتز پورې څومره چې فریکوئنسیز دي دا ټول موږ سره آډیبل فریکوئنسي رینج دی ها د 20 نه تر 20 کیلو پورې یا 20 نه 20000 پورې موږ سره چې کوم د فریکوئنسي رینج دی حد دی نو دا موږ سره آډیبل فریکوئنسي رینج دی مطلب کله یو ساوند فریکوئنسي 20 هرتز دا او کله یو ساوند فریکوئنسي 20 کیلو هرتز دا یا د دې په منځ کې د یو ساوند فریکوئنسي دا نو دغه ساوندونه مونږه اورېدې شو په نارمل هیومن ایر چې کوم وي صحیح ده کنه نو دا د دسې قسمه د فریکوئنسي رینج ته موږ سوایو آډیبل فریکوئنسي رینج ورته وایو ها لکه فار ایگزامپل که تاسو وګورئ چې کوم که आवाज هم ته اوري دا تاسو سره آډیبل فریکوئنسي رینج دی مطلب دا ته چې کم आवाज هم ستا غوږونه ډیټیکټ کولی شي ستا غوږونه اورېدی شي نو د دغه ساوند فریکوئنسي هغه د دې په منځ کې به وي ښه یا به 20 هرتز وي یا به 20 کیلو هرتز یا به د په منځ کې وي نو هغه ساوند بیا ته اورېدی شي لکه فار ایگزامپل که مونږ د دې ایگزامپل یې لږ شانتي وایو دنیا ایگزامپل یې د خو موږ یو څه وایو لکه ګوره ښه کلوزینګ ډور دروازه چې مونږ بندو ګوره आवाज شانتي وکړي نارې صحیح ده کنه نو دا موږ سره آډیبل فریکوئنسي رینج والا ساوند دی دا چې کوم ساوند تا وریدو د دې فریکوئنسي د 20 هرتز نه والا تر 20 کیلو هرتز د په منځ کې ده صحیح ده دا غران کا دویم ایگزامپل والم فوت سټیپس ګوره چې یو انسان رواني کنه د خپل هغه ټکاري مونږ ورو د خپل هغه आवाज مونږ ورو نو دغه د فوت سټیپس چې کوم ساوند دی نو د دې فریکوئنسي سره د هغه سره آډیبل فریکوئنسي رینج ده مطلب دغه ساوند چې کوم فریکوئنسي ده هغه د دې په منځ کې ده صحیح ده کنه نو داسې بل هډ ایگزامپل یې زبوت ایټسیکټ راولیکم د ماشین आवाज شو د गाड़ी आवाजونه شو صحیح ده کنه نو دا چې کم आवाजونه هم ته ستا ایر ډیټیکټ کوي ستا ایر اوري نو دغه ساوند فریکوئنسي موږ سره د 20 هرتز نه والا تر 20 کیلو هرتز پورې وي نو ځکه موږ وایو چې دغه کمی فریکوئنسي والا ساوندونه دي چې هغه اورېدې شو دغه فریکوئنسي ته موږ دغه فریکوئنسي رینج ته موږ سوایو آډیبل فریکوئنسي رینج ورته وایو صحیح ده ها اوس راځو چې کچری موږ سره د 20 هرتز نه فریکوئنسي رینج کم شي بیا به ورته سوایو که د 20 کیلو هرتز نه فریکوئنسي رینج هغه زیات شي نو بیا به ورته سوایو ها نو ورپسې راځو دویم نمبر چې کم زمون رینج دی هغه موږ سره دی infrasonic frequency range صحیح ده دا موږ سره دویم رینج دی ها انفراسونیک فریکوئنسي رینج دا کم یو رینج دی نو ګوره ها فریکوئنسي که تا سره د یو ساوند فریکوئنسي تا سره د 20 هرتز نه کم شي ها تا سره چې کوم فریکوئنسي رینج دی یا یو ساوند دی او دغه فریکوئنسي د 20 هرتز نه کم وه نو دغه ساوند ته مونږ انفراسونیک ساوند وایو او دغه رینج ته مونږ وایو انفراسونیک فریکوئنسي رینج ورته وایو تاسو ورته ولیکئ چې فریکوئنسي range less than 20 hertz
20 هرتز. کتا سره د یو فریکوینسي رینج دا د 20 هرتز نه کم شو نو دغه فریکوینسي رینج ته مونږ وایو انفراسونیک فریکوینسي رینج. د دې فریکوینسي د 20 هرتز نه چې یو ساوند فریکوینسي کم وي نو دغه فریکوینسي والا ساوند زمونږ ایر نشي ډیټیکټ کولی. صحیح ده کنه؟ نو دې فریکوینسي رینج ته مونږ انفراسونیک فریکوینسي رینج وایو او د 20 هرتز نه چې کم فریکوینسي والا ساوند وي نو هغه ساوند ته مونږ انفراسونیک ساوند وایو. څه ورته وایو؟ انفراسونیک ساوند ورته وایو. او دا چې کوم دی cannot hear by normal human air ها. د دې چې کوم دا سره انفراسونیک فریکوینسي رینج دی نو دا فریکوینسي چې کوم دی نارمل هیومن ایر نشي ډیټیکټ کولی. نارمل هیومن ایر چې کوم دی هغه دغه فریکوینسي هغه نشي اوریدی. صحیح ده کنه؟ دغه فریکوینسي ولا ساوند هغه نشي اوریدی. نو دا موږ سوایو انفراسونیک فریکوینسي رینج ورته وایو. لکه فار ایگزامپل د دې ایگزامپل یې سدي چې کوم سره انفراسونیک ساوندونه دي نو د هغه فریکوینسي رینج خو بل 20 هرتز نه کوي. دا سه کم ساوندز دي چې هغه سره په انفراسونیک ساوند کې راځي. صحیح دا فریکوینسي چې کوم سره انفراسونیک فریکوینسي رینج وي دا سه کم ساوندونه دي. نو موږ سره ګوره ایلیفینټ شو. صحیح دا غواړم چې کوم دی ویل شو. صحیح ده کنه؟ ایلیفینټ شو یا سمندري چې کوم تاسو غړ غټ کبان وي. صحیح ده؟ سمندري مچھلی ورته موږ وایو. نو دام سره ایټسټرا د دې چې کوم ساوندونه دي دام سره انفراسونیک ساوند دي. صحیح ده؟ د دې چې کوم فریکوینسي رینج دی هغه سره 20 هرتز نه کم دی. نو ځکه موږ وایو چې د ایلیفینټ او د ویل چې کوم فریکوینسي ده نو هغه سره انفراسونیک فریکوینسي ده. مطلب چې د هغه فریکوینسي د دې ایلیفینټ د आवाज او د ویل چې کوم سمندري مچھلی دي د دې چې کوم اوازونه دي د دې فریکوینسي د 20 هرتز نه کم ده. نو دا په انفراسونیک فریکوینسي رینج کې راځي. نو بیا دې ساوندونو ته موږ سوایو انفراسونیک ساوند ورته وایو. په خبره پوه شئ؟ نو دا موږ سره دویم نمبر رینج دی. دریم نمبر چې کوم رینج دی هغه موږ سره دی الټراسونیک رینج. الټراسونیک frequency range. صحیح ده؟ الټراسونیک فریکوینسي رینج څه ته وایي؟ نو ګوره چې کله تاسو سره یو فریکوینسي د 20 کیلو هرتز نه زیاته شي نو بیا دغه فریکوینسي رینج ته موږ وایو الټراسونیک فریکوینسي رینج او دغه فریکوینسي والا ساوندونو ته موږ څه وایو؟ الټراساوند به ورته وایو. صحیح ده؟ تاسو به ورته لیکئ چې frequency range greater than 20 किलो हर्ट्ज. صحیح ده کنه؟ کچری دا سره د فریکوینسي رینج دا د 20 کیلو هرتز نه زیات شي نو دې قسمه فریکوینسي رینج ته موږ سوایو الټراسونیک فریکوینسي رینج ورته وایو. دا هم موږ سره cannot hear by normal human air. ٹھیک شو کنه؟ دا نارمل هیومن ایر چې کوم دی دا فریکوینسي نشي ډیټیکټ کولی. د دې فریکوینسي والا ساوند هغه نشي اوریدی. ښه نو داسې قسمه رینج ته موږ وایو الټراسونیک فریکوینسي رینج. نو د الټراسونیک فریکوینسي رینج والا ساوند چې د چا فریکوینسي د 20 کیلو هرتز نه زیاته وي نو دغه فریکوینسي والا ساوند ته موږ الټراساوند وایو او دغه فریکوینسي رینج ته موږ څه وایو؟ الټراسونیک فریکوینسي رینج ورته وایو. ښه نو د دې چې کوم ایگزامپلز دي هغه هم تاسو لږ لږ شانتي ولیکم. د دې ایگزامپلز کم دي. نو ګوره موږ سره چې کوم بیټس چې کوم دي بیټس چې کوم ته موږ خاپیرک وایو یا دغه رنګ ډولفینز. صحیح ده؟ ډولفینز چې کوم موږ سره دي نو دا د دې چې کوم ساوند دی هغه موږ سره الټراساوند دی. مطلب دې چې کوم ساوند پروډوس کوي د هغې فریکوینسي رینج د 20 کیلو هرتز نه زیاته ده نو د دې ساوند په کم د دې چې کوم د دې د ساوند چې کومه فریکوینسي ده هغه هم سره الټراسونیک فریکوینسي رینج کې راځي. نو ځکه دې ساوندونو ته موږ څه وایو؟ الټراساوند ورته وایو. نو بیټس که خاپیرک تاسو وګورئ د شپې ګرځي د سترګې نی نو دا څنګه ګرځي ته مخه کې خو ښکاري نه او بیا هم دی چې کوم دی هغې نه ځان بچ کوي. نو اصل کې دی څه کوي؟ د الټراساوند ویوز هغه ایمیټ کوي. صحیح ده که نه؟ نو دغه الټراساوند ویوز چې کله روان وي
نو کمخه کې سره شي نو هغه سره واپس دغه ساوند ریفلیکټ شي ته واپس ایکو راشي ته پته لګي چې مخ کې سشتانه د هغه ځای نسو کې خپل ډایرکشن هغه چینج کی دا غران ډولفینز چې کوم دی د دې چې کوم ساوند دی هغه مونږ سره الټرا ساوند دی مطلب د دې ساوند چې کوم فریکوئنسي ده نو هغه مونږ سره د 20 کیلو هرتز نه زیاته را ټیک شو ډیر سونز نو د څه قسمه رینج ته مونږ وایو الټراسونیک فریکوئنسي رینج چې د هغه فریکوئنسي د 20 کیلو هرتز نه زیاته وي ټیک شو ډیر سونز راځو چې د الټراساوند یوزز څه دي ښه الټراساوند موږ سره په کم ځای کې هغه استعمالیږي نو یوزز وایو ها د الټراساوند چې کوم یوزز دي نو ګوره نمبر 1 موږ سره دی تاسو بوک کې ورکړی دی اټومیټک ډور اوپنر ها اټومیټک ډور اوپنر صحیح ده کنه څومره چې موږ سره اټومیټک دروازې دي کنه نو پدې کې څه یوز کیږي پدې کې الټرا ساوند یوز کیږي ها ګوره دا چې موږ سره سوي ډور وی دروازه وی صحیح ده دا یو دروازه شو دا رنګ سره خوا کې بل دروازه صحیح ده نو چې کله ته ورته نږدې شي کنه دا دروازه د څه شي کولو شي اصل کې پدې کې تاسو سره دلته کې یو ډیوایس لګې دی وي ټیک شو کنه یو ډیوایس لګې دی وي دغه ډیوایس چې کوم دی هغه الټرا ساوند ویوز امیټ کوي نو چې کله دله نږدې سوکرا شي نو چې کله هغه الټرا ساوند ویو د سره هغه انسیډنټ شي واپس ریفلیکټ شي دلته بیا یو ریسیور هم لګې دی وي نو چې کله دغه ریسیور هغه الټرا ساوند ویوز چې کوم دی یا الټرا ساوند فریکوئنسي رینج والا ساوند چې کوم دی هغه واپس ډیټیکټ کی ته پته لګي چې سو مخه تشتا نو دا دروازه ورته شي آ کولو شي ها نو اټومیټک ډور اوپنرز کې هم سره الټرا ساوند دا استعمالیږي دویم نمبر مو سره دی نان ډسټرکټیو ټیسټینګ ټیک شو موږ سره چې کوم الټراساوند د موږ سره په نان ډسټرکټیو ټیسټینګ کې هغه استعمالیږي نان ډسټرکټیو ټیسټینګ دا یو قسمه ټیسټ وي د دې په ذریعه سره موږ د یو میټلز چې کوم نه کوالټي چې کو چا یا دا میټلز خره کا خراب دي ها نو تاسو سره دا سوي دا موږ سره یو ټیسټ وي او د دې په ذریعه سره موږ څه چې کو ټو چیک quality of a metal د یو میټل کوالټي په چیک کو دینه علاوه چې کوم دی د یو میټل هغه بایو میټل کې په هغه دا چیک کو چې په دې میټل کې څه خرابې شته که نشته لري مطلب دا میټل کې څه کریک وغیرہ خو نشته لري ګوره اکثر چې کوم سره چې کوم جازونه دي یا سپیس شپس دي یا داسې قیمتي ماشینونه دي پای کې چې کوم میټلز یوز کیږي نو هغه له خپاور پکار دي چې پاور میټل مطلب څه کریک وغیرہ پکې نه صحیح ده کنه لکه بعض میټلز داسې وی کنه تاسو لکشان دی ډایګرام جوړو ما ګوره دا مثلا فار ایگزامپل یو میټل دی صحیح ده اوس بعض میټل داسې وي چې د دې سرفیس خو ټیک وي خو دنه پکې څه کریک وي ټیک شو کنه نو اوس داسې کوم په جاز کې یا په سپیس شپ یا قیمتي ماشين کې لګو نو دا سره نقصان دی دي نو دې لپاره مونږ چې کوم څه کو نان ډسټرکټیو ټیسټینګ کو په دې باندې مونږ یو داسې یو ډیوایس هغه کیدو چې د هغه نه الټراساوند ویوز امیټ کیږي نو چې کله دغه الټراساوند ویوز هغه دینه امیټ کیږي نو دا په دې میټل باندې کیږي د میټل نه دا الټراساوند ویوز پاس کیږي نو چې کله ته دا الټراساوند ویوز پاس شي نو موږ ته چې کوم ته گراف کې بیا شو کیږي چې را دې نه پاس شو دې نه پاس نه شو دلته چې کله دا واپس را ریفلیکټ شي نو موږ ته پته لګي چې را په دې میټل کې څه خرابتیا شته څه کریک وغیرہ پکې شته نو موږ څه چل کوو بیا دا کریک معلومولو لپاره موږ نان ډسټرکټیو ټیسټینګ کوو چې موږ په یو میټل کوالټي چې آیا دا میټل موږ سره خره کا خراب ته څه کریک وغیرہ خو پکې نشته ټیک شو ډیر سونس نو دې لپاره هم موږ الټراساوند ویوز یا الټراساوند فریکوئنسي رینج والا چې کوم ساوندونه دی هغه موږ څه کوو هغه یوز کوو ټیک شو ډیر سونس دریم نمبر موږ سره موږ سره دی ایز ا سونار موږ چې کوم دی الټراساوند ایز ا سونار یوز کوو خاصه مطلب شو لګم پویم موږ چې کوم الټراساوند دی دا موږ یوز کوو ایز ا سونار صحیح ده کنه ٹھیک شو سونار دا موږ سره یو ډیوایس دی خاص دی سونار مطلب سره نو ګوره د اس او نه مطلب سره د اس او نه موږ سره ساوند مطلب دی څه شی دی ساوند د ان نه مراد دی نیویګیشن څه شی دی نیویګیشن صحیح ده کنه او دا رنګي د ا نه مراد دی اینڈ ٹھیک شو او د ار نه مراد دی رینجینګ ٹھیک شو کنه
نو مطلب دا شو چې دا موږ سره یو ډیوایس دی، دا سونار موږ سره یو ډیوایس دی، د دې نه الټرا ساوند ویوز هغه ایمیټ کیږي. صحیح ده کنه. نو د دې سونار په مدد سره موږ چې کوم څه معلومو، د دې په ذریعه سره موږ معلومو انډر واټر چې کوم سره سبمیرین دي، سبمیرین په اوبو کې دنه چې کوم سره سبمیرین جازونه دي، نو هغه په موږ سره اپ موږ ډیټیک کو چې را تاسو سره د جاز کوم نه څومره ډیپث کې روان دي، یا ما طرف ته روان دي، یا زمانه لري روان دي، او دا غرنګ په څومره رینج کې روان دي. صحیح ده کنه. نو دا غرنګ د جوړواله په معلومو چې د سبمیرین څومره لاندې دی یا څومره بره دی، نو دغه څه موږ په سوانه معلومو، په دې سونار باندې معلومو. نو په دې سونار کې اصل کې ویسه شي، نو په دې سونار کې موږ سره الټرا ساوند ویوز هغه د ایمیټ کوي. نو دغه الټرا ساوند ویوز چې کله زیمخ کې دلته کتا سره د الټرا ساوند ویوز را روان وي، نو په اوبو کې دنه چې کوم سبمیرین دی هغه سره چې کله دی هغه انسیډنت شي واپس را ریفلیکټ شي، بلته وته یو ریسیور هم لګي دی، نو هغه چې کوم دی هغه الټرا ساوند ویوز چې د کوم ایکو هغه دي سکی هغه ریسیو کی. نو بیا دی ګوري چې څومره ټایم کې دا موږ ته ورسېدو، نو هغه ټایم کاونټ کې دای په ذریعہ سره بیا وګوري چې تاسو سره سبمیرین په څومره ډیسټنس باندې هغه پروت دی، په کوم ډایرکشن کې روان دي، نیویګیشن ډایرکشن هم خي او رینج هم خي چې څومره رینج سره دی. صحیح ده کنه. نو د موږ چې کوم الټرا ساوند دی موږ ایز ا سونار استعمالو. سونار یو ډیوایس دی ها چې دا تاسو پته وي، د په ذریعہ سره موږ په وو کې دنه چې کوم سبمیرین دی د دې ډایرکشن معلومو چې کوم طرف ته روان دي، ما طرف روان دي او که زمانہ لري روان دي، او دا رنګ څومره رینج کې روان دي. ټیک شو لر سونس. نو دې لپاره هم موږ الټرا ساوند چې کوم دی هغه یوز کوو. دا غرنګ الټرا ساوند کلینرز ورته مونږ وایو. صحیح ده. سلورم نمبر الټرا ساوند کلینر، الټرا ساوند کلینرز. صحیح ده. الټرا ساوند کلینرز دا موږ سره هم یو ډیوایس دی. صحیح ده کنه. په دې کې تاسو سره سوي، په دې کې تاسو سره داسې یو ډیوایس شانتي وي. صحیح ده. او ګوره موږ سره چې کومه جیولریز دي، مطلب زر دي. صحیح ده. کومه ته موږ سره زر وایو، نو دغه سره زر موږ څه کوو، دغه په دې کې ګوره په دې کې دا موږ سره داسې لیکوډ پراتی. صحیح ده. په دې لیکوډ کې موږ اکثر چونکې کې موږ سره کته زر ګوري پای کې ډېر نری نری جالي او دغه وي، پای کې لږ شان ګرد او غبار خلی، نو هغه ته کوو برش وغیره باندې صفا کې نه کې ډیمیج راځي. نو موږ څه کوو، الټرا ساوند کلینر یوز کوو. الټرا ساوند کلینر کې چې کوم دی موږ څه کوو، دغه چې کوم زر دي یا سره زر چې وته موږ یا نور د ماشين قیمتي ماشينونه د ماشینګری پارټونه چې کوم وي، مطلب چې هغه موږ کولاولې نشو او دا بند په بند صفا کوو. نو موږ څه چل کوو، هغه په دې کې داسې کیدو. صحیح ده کنه. لکه فار ایگزامپل یو رنګ مې پکې کېخو، نو تاسو سره په دې کې څه وی لیکوډ کې دا ډوب وي، نو دا لیکوډ چې کوم دی د لمغه سور کو دا موږ وایبریټ کو د سپ ذریعہ سره، د الټرا ساوند په ذریعہ سره، د الټرا ساوند په ذریعہ سره دغه لیکوډ موږ وایبریټ کو. دا وایبریشن د وجنه د دې جیولریز نه چې کوم څه شي هغه غند غبار او هغه څه شي کلین شي، صفا شي. ها نو تاسو به ته لیکئ چې موږ سره الټرا ساوند کلینر دا پس کې استعمالېږي. نو دا موږ سره د جیولری چې کوم دي یا دا غران چې کوم دي ماشين پارټس چې کوم دي. صحیح ده. ماشين پارټس د دې لپاره د دې کلینینګ لپاره موږ دا استعمالو. صحیح ده کنه. او دا موږ سره شو دینه علاوه چې کوم دي نور هم ډیر څه لپاره استعمالول شو. مونږ چې کوم دی کله سمندر هغه ډیپ معلومو چې دا سمندر څومره جوړ دی، نو هغه مونږه د الټرا ساوند په ذریعہ سره معلومول شو. کوم چې کوم دی ګوره د انسان په وجود کې دننه کم د یو سیز هغه معاینه کو چې د دننه څه شی دی. لکه فار ایگزامپل ګوره کستا ګردو کې کانه وي، نو ګوره مونږ الټرا ساوند کو یې په ګرده کې کانه دی. صحیح ده کنه. نو دا غرنګ ک نور چې کوم دی داسې پریګننسي دوران کې ګمګو ګورو د ماشوم چې کوم دننه حال ګورو چې د ماشوم معذور دی، صحتمند دی، سم کمی زیاتې لري پکې، نو دا موږ د سپ ذریعہ سره ګورو، د الټرا ساوند په ذریعہ سره ګورو. نو ګوره په میډیکل فیلډ کې استعمالېږي چې کوم دی میډیکل فیلډ کې الټرا ساوند استعمالو د څه لپاره چې موږ د دننه د باډي دننه ویو وګورو چې دننه په باډي کې هغه څه چل دی. ټیک شو ډیر سونس. نو دا ډیر زیات یوزز دي د الټرا ساوند. نو امید ده چې ان شاء الله تاسو په دې باندې اپوه شوي چې فریکوئنسي رینج څه ته وایي. د فریکوئنسي رینجز موږ سره کم دي او دا غرنګ الټرا ساوند چې کوم دی یوزز هغه څه دي. ټیک شو ډیر سونس. نو امید ده چې ان شاء الله تاسو ته کلیر شوي وي. ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.